بډیر زیات خوشاله شوی وي او د لاسونو پړکار مونږ اورېدلی وو. د لاسونو پړکار هم اورېدلی او یقیني چې دوی به د هغوی د سندرې نه ډېر زیات خوند اخیستی وي. ښه جی، ماحول خو داسې لږ ګرم شو چې څنګه زمونږ دا ملګري همدغه شان ته زمونږ چې کوم مېلمانه راغلي دي، ته به مونږ ځکه مېلمانه وایو چې دا د پاکستان او د افغانستان نه راغلي دي. مونږ خو دلته پاتې کېږو، اوسېږو، مونږ خو د دې ځای اوس میشته یو، خو دا زمونږ مېلمانه دي او دی له مونږه قدر هم ورکو، دی سره مینه هم کو، ځکه چې دا زمونږ د مینې د پاره راغلی دي، زمونږ د خوشحالو د پاره راغلی دي. ښه روج خبرې به کېږي ورسره ورسره، خو زه وایم چې اوس یو زما په خیال چې کله نه پروګرام شروع شوی دی نو ټول نارینه سندرغاړي راغلي دي، اوس په چې دی یو فیمیل سندرغاړي راوبلو او یو داسې سندرغاړي ده چې د ډېر وړوکوالي نه هغه په فن او په فنکار باندې دنیا کې پیژندل کیږي او ډیره قابل ده. یو سندرغاړي هم خدا، سندرغاړي هم خدا، مسعود یو ښه آرټسټ هم ده، یو ښه کمپیر هم ده، او دنه ښه خبر ده چې یو ښه انسان هم ده. ستاسو د لاسونو استقبال کې راغواړو نور جهان. ಮಾಚಿದಳ್ಳದರ್ಕಲದ ಮಿನಿಟ ಕ್ಲಾಸು ನಾಚು.
مویا حلو